الله رب العزيز زمان تربيت كي تدا الله دا دين دا نخو با أدب كوي نو أدب دي سخلق إزدا كي گورا حج كي با دا شهوت خبري نكي دا زنانو بارك خبري هر قسم خبرة چه خبرة منا دا نزدیکتو منا دي ها بعضو زينو كي بياغا چه کل احرام نا بالکل اوزيو اگه جدا مسئلی دی دغشان رفث هر گناه پا که دن نرالا تتلی ده عبادت تا پاره که گناه اونو دا پاره عبادت تا پاره او تعجب بو که چه پا ده حج و عمر که وینه و خلق لگیه پس کی پا گناه اونو کی احرام بیا چوله گناه که بلگیه احرام یا چوله ده وی لبیک اللهم لبیک یا لزه حاضریم او گناه که دوشان ولا جیدال جنگ جگڑی پا که نیشتی دا باز با که وینه ده او بو پا بوتل باری جگڑ رو آره ما آغستو تا رو آغستو دقا خوزمان زیو دستا زیو دقا را حج لر آگلی زدل تناسو ما ما چطایی خورا کردی و تا دا کم زین را لیو او را آگلی سل دی حج لر دی دوم را تکلیفی برداشت که خدای نیشی برداشت که ولی نو شیطان پی لوب اوکرا او پا کم زیکی پی اوکرا وما تفعلوا من خير يعلمه الله اوغا چتاسو کوي سنيكي پويگي پاغي باندې الله الله اكبر زرته فائدې ذکر کوم ډیر عجيبه کغواړي دا چې ستا نصيحت پچا باندې اثر وکي کنه زرته کوشي دا خبرو ته منس کې راځي کوي ګوره په دې ځم پوګه چې الله ستانه خبر دی دا خبر الله ولی مونږ تلته وکړه مونږ ته وی حج کې د شهوت خبرې مه کوئ ګناه مه کوئ جنگ جګړې مه کوئ بیا وایي څه چې تاسو نیکیانې کوئ الله پرې پوهه دی نو کوم الله چې زموږ په نیکیانو پوهه دی هغه زموږ په بدیانو هم پوهه دی دا پکې فایده شو وتزودوا فإن خير الزاد التقوى او ځان سره توخه وړئ یقینا غوره توخه د تقوا ده واتقون يا أولي الألباب أويري غيمانا إيد عقل خاوندانو آغا وخكي بازو يمنيانو با حج كوو أو حج راغلو أو زان سر توخنا وراوڑي منك پا الله باني توكل کرده بيد حج پا دوران كي چلق سر راوڑي أغو سر ختم شنو بيسي جل شورو كو سوالي كو مجبور شو الله وي زان سر توخه وڑي و سبحان الله دا اللہ را طریقہ دا کرنے یعنی زمان ناشنا تربیت کے قدم پا قدم دا توخی خبر منگ تا اکڑا نو دی بندگانو بانی دوم رمین دا یو دا آخرت اگر توخی و تم رایا دا کرا دا اللہ طریقہ دا لگا گو رزبی لمثالو ندر کم سورة العراف کی برایش اللہوی ما گو را غٹنے احسان پا بندگانو دا کرنے جی ماو لباس ور کرنے دے اجاما و لباسو تقوی اللہوی تقوی اجامو دا نیر تقوام ده یوازې دا جامه نه ده ها سورلی باندې چې کینی دعا به وي دا برش او بای کې داری چې سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون ومن الله تو پس کیدونکو کیو نو ته خو اسیم په سورلی کې نه روان شوې کنه د سزینه نو الله ته تو دام یاد کړو یو ورځ به د دنیا نه د الله طرف ته ورشي هر ځای کې زموږ تربیت کوي دلتا خبر ده توخی ہوئی ده تقوا توخه ده نیر نشی ده سنه حج لروانی ده دوڑو دی زان سرکرد بیگونه ده کڑی کٹونه دی راگستی خیمی دی راگستی سلندری دی راگستی دی گیسونه دی راگستی دی او ده تقوا نخالی روانی نو تاس توخه راگستی ده ها؟ نی ده راگستی چی ذکر دیسی لکه خبر دیسی حکم نو تاس واقع باز اگر صحیح خبر پریدی ده جواب ده توخه نه ده راگستی د دې نه بنیادی توخه پاتې شوې ده الله نه یره نو په دغه ډوډو به سکې او په خوراکونو به سکې الله وایي دغه توخه دنه یېره نشي